الرحیم. السلام علیکم. نن تاسو سره د یو داسې ټاپک لپاره راغلی یم کوم چې د 1973 د هغوی د پارټ فسټ د میتھس لپاره ډېر اهم دی. دا ټاپک داسې ټاپک دی چې په دې کې اکثر په پیپر کې د 12 نومبر 15 پورې MCQ ځي او ټایم شاید 15 منټ وي. هغه چې کله موږ حل کوو هغې باندې وخت لګي، کم از کم 2 منټه یو شارټ کوېسچن اخلي د حل کولو لپاره. هغې لپاره موږ داسې ټرکس راوړلي چې هغې باندې انشاءالله په 10 سیکنډ کې موږ د سوال جواب د الجبریک ایکسپریشن سوال جواب چې دی هغه په اسانه لوستلی شو. تاسو بورډ ته ګورئ او ځان په دې باندې پوه کړئ. دا موږ فیکټرز ولیکله ټول د دې. اوس به ګورو چې درې ضرب نه خو دا راځي چې کله موږ یو بل سره جمع کوو که دا 15 کې راکړل دا موږ سره نمبر ځي. 18 او 2 چې موږ جمع کړو 20 راځي، دا موږ سره نه دی. 9 او 4 چې جمع کړو 13 شو، دا هم نه دی. 6 او 6 چې جمع کړو 12 شو، دا هم نه دی. 12 او 3 چې جمع کړو هغې نه موږ سره 15 راځي. ګرانو نو دا موږ سره معلوم شو چې 12 پکې ته A دی او دا 3 پکې ته B دی. نو A سکویر پلس B سکویر به موږ څنګه معلوموو؟ د A په ځای باندې موږ واخلو 12 سکویر پلس د B په ځای به موږ واخلو 3 سکویر. 12 پلس 12 کې ضرب ورکړو نو 144 پلس 3 3 is 9. دا دواړه به جمع کړو موږ 9 او 4 3 1 حاصل 13 1 حاصل 1 او 4 5 1 په خپل ځای راغلی. A سکویر پلس B سکویر از ایکوال ټو 150B. په 10 سیکنډ کې دنده به تاسو ته د دې جواب په اسانه طریقه باندې کې معلوم شي. بل سوال دی موږ سره A plus B is equal to 6, AB is equal to 40, find the value of A square plus B square. دغه ټریک به اوس په دې باندې موږ اپلای کوو. دلته کې د AB نه موږ سره راغلی 40 فیکټرز موږ ولیکو. موږ سره به راشي 10 multiply by 4، بل به موږ ولیکو 20 multiply by 4، بل فیکټر چې موږ سره دی 5 multiply by 8. دا چې کله موږ ولیکو دا د انسرال اوس وګورو چې دا کله جمع کوو دا راځي که نه راځي. نو 10 او 4 چې جمع کوو 16 ته راځي، 24 جمع کوو 24 ته راځي، 5 8 چې جمع کوو هغې نه موږ سره 13 راځي. نو دا یو موږ سره نه راځي. مه کوه. موږ بیا وګورو چې 10 نه چې کله موږ 4 ماینس کړو 6 ته موږ سره راځي. موږ سره پته دا ولګېده چې دا اولنۍ درې فیکټرز دي دا دوه نه دي. دا موږ سره دی 10 پلس ماینس 4. موږ سره به راشي 10 پلس د ماینس سره ضرب کړو ماینس شو 4 شو 10 نه چې 4 راشي هغې موږ سره 6 راغی. موبایل باندې دا دغه کوم هر شي کنه زغره خبر مې کوه سپیا. یو ویلو موږ سره 10 شوله، بل موږ سره ماینس 4 شوله. دا به سپای کې پټ کوو. دا A سکویر موږ سره به راشي 10 سکویر پلس B سکویر په ځای به راشي ماینس 4 سکویر equal to A square plus B square. 10 is 100 plus minus the minus reserve plus show 4 4 the 16. موږ سره 116 چې دی هغه د A square plus B square او درې جواب راغی. 10 سیکنډ کې دنده موږ دا سوال حل کړو. دا بل سوال پکې موږ ولیکو. مخکې موږ له د A plus B ویلو راکړه وه، موږ به A square plus B square معلوموو. په دې کې موږ له A square plus B square ویلو راکړله وایي تاسو A plus B معلوم کړئ چې دا موږ څنګه معلوموو. موږ به څه وکړو؟ هغه طریقه را دا به وګورو. دا 32 موږ سره فیکټرز به وګورو. 16 نه چې موږ په 2 کې ضرب ورکړو هغې نه موږ سره 32 راځي. بل 4 نه چې موږ په 8 کې ضرب ورکړو هغې نه موږ سره 32 راځي. دا موږ سره درې فیکټرز شو. اوس موږ د A پلس B ویلو معلوموو. نو دا اولنۍ موږ وګورو 16 که دا اوس موږ A واخلو دا موږ B واخلو نو دا A سکویر پلس B سکویر دی د هغې ویلو رانو چې د A سکویر شو 16 له په 16 کې موږ ضرب ورکړو هغې نه 256 راځي او دلته موږ سره 80 دی. دا اولنۍ غلط شو.
دیم وګورو 4 له په 4 کې ضرب ورکو هغه نه موږ سره 16 راغی پلس 8 له په 8 کې ضرب ورکو 8 8 زر 64 دا دواړه چې موږ جمع کوو 4 او 16 1 او 6 7 7 او 1 8 8 چې موږ سره راغی دا 4 ملټیپلای بای 8 او دا موږ سره درې فیکټر شو د a پلس b د a ویلو موږ سره 4 شوله او د b ویلو موږ سره 8 شوله a پلس b به د څه برابر شي 4 پلس 8 4 8 چې موږ جمع کړو هغه موږ سره 12 دی راغلی دا هم په لږ شارټ ټایم کې موږ څه وکړله هغه ویلو چې دی هغه موږ بغیر د فارمولې نه هغه راویستله څنګه ویلو وکړله د a پلس b هغه 14 دی د a b 48 دی تاسو a کیوب پلس b کیوب معلوم کړئ هغه به موږ څنګه معلوموو د دې ویلو هغه طریقه ده a b نه موږ سره راغلی 48 د دې فیکټرز موږ ولیکو 24 ملټیپلای بای 2 بل به موږ سره شي 12 multiply by 4 بل به موږ سره شي 6 multiply by 8 نمبر موږ سره شي 14 multiply by 3 دلته موږ ګورو 24 او 2 چې موږ جمع کوو هغه موږ سره 16 د 14 نه راځي 12 او 6 چې موږ جمع کوو نو د دې نه موږ سره 16 راځي چې 6 او 8 موږ جمع کوو هغه موږ سره 14 راځي دا اولنی دوه غلط دریم صحیح شو څلورم په خپله غلط شو موږ سره A او B ویلو راغله د A ویلو 6 شوله د B ویلو 8 شوله اوس په اسانه موږ د A کیوب پلس B کیوب ویلو معلومولی شو د A په ځای باندې 6 کیوب شو پلس د B په ځای باندې 8 کیوب شو 6 له 3 پرې موږ ضرب ورکړو 6 6 زر 36 3 بیا په 6 کې ضرب ورکړو 6 6 زر 36 3 حاصل 6 3 زر 18 او 3 21 او د 8 له چې موږ ضرب وکړو 8 8 زر 64 بیا ولا په 8 کې ضرب ورکړو 4 8 زر 32 3 حاصل شو 6 8 زر 48 او 3 51 د دې نه موږ سره راغی د A کیوب نه موږ سره راغی 216 پلس د B کیوب نه موږ سره راغی 512 دا دواړه موږ جمع کوو نو دا به موږ سره د دې ویلو شي 2 او 6 8 1 او 1 2 5 او 2 7 دا موږ سره د A کیوب پلس B کیوب هغه کوم ویلې چې موږ نه غوښتل هغه موږ سره معلومه شوله ډېر اسانه طریقه ځان پې لږ ونې په وکول غواړي د 9 10 د میث پارټ فرست لپاره ډېره موزون او اسانه طریقه